بسم الله الرحمن الرحیم. فلما جاء سلیمان ارکلا چراغ سلیمان علیہ السلام تا قال اوی سلیمان علیہ السلام تمدوننی آیا امداد کوئی تاسو زما بمال پمال سرا فما آتانی الله آغا چرا کړی دی ماتا الله خیرون بهتر دی مما داغ سنا آتاکم چی درکڑی تاسو تا بل انتم بلکی تاسو بیادیتکم تفرحون پر ڈالیخ پلبانی خوشحال شئی ارجع واپس شا الیم دیتا فلناتی انہم خام خراب ولم دیتا بجنود لخکریم لا قبل لهم چې نبوي مخامختیا دی لرا یا نبوي مخنیوی دی لرا بیا په دې سرا ولا نخرجنهم او خامخا او باسم دی لرا منها د دینا اذلتن سپکا وهم صاغرون او دی بوي ذلیلام قال اوی سلیمان علیہ السلام یا ایوہ الملأ و سردارانو ایوکم کم یوستاسونا یاتینی رابوڑی ماتا بعرشها تخت داغی لرا قبل ان یاتونی مخی دینا چراتلو کی ماتا مسلمین تابدار قال اوی افریتن افریتا من الجن د پریانونا یا مضبوط طاقتور من الجن د پریانونا انا تی کا زبر راولم بی تا به دی لرا قبل ان تقوم مخکد دینا چی پاست من مقامکا د مجلس خپلنا وانی علی لقوی امین او یقینا زیما په دی باندې طاقتور امانتدار قال الذي ويغكس عنده علم الكتاب چا غسر علم د کتاب انا تیکا زبر اولم تا تابی دی لرا قبل ان يرتد مخک داغینا چی واپس شی الیک تاتا طرفو کا نظرستا فلما راو ورکلا چی ویرد دی لرا